بيعوا مونجا نيس ليه ديو. يا شيخ؟ ما شاء الله جريت. وكيل بعد ابريكسرا بيوم ملاقات وكاي ويدو غاني با سارا جوري كاي خبلو ته كي بو راشه ته راشه، تا سره بربنډي جوړي کو، ته لږ راشه خدا خود نشان تلايا غدل ابريكي راشه. غطا ولې ته نشتلې؟ ابريكي ته کم ځکي؟ زه جرمني کې يم يارا، بلجيم له نږدې يم. خاطر خاطر به هم ګل چاهت سره نږدې نه ګل چاهت ران لري دا شو کدا دلته کې راغ. زه جرمني پرېدم، اي غټول جرمني خرابه کا. جيري مال پالو بک راکا ما پالو کولې تا ابريكي ته مم پالو کولې. صحیح ده يارا، دا هو وکیل صاحب ډېر وی خیر شوه خلاقات پلو کوي. دوستان ریلیکس شي، ریلیکس شي یاره. هغه ته انسان پته لګی ته ورته ځان اور ښکاری کړی. لا ای مو سره فریم ده، خدای د حق وکیل صاحب خیمو په خنای ملګری دی، بالکل ټیک ټاک کا نه وو. خو وکیل صاحب ته چټ نه ډېر والے راواله ویزا کا کنه، تا اول نه ملګری وو. نا وکیل صاحب خدا څه دای چې پاغ اورځ مو سره فریم شو چا ای تو صفاتینه مې وتا کړه. پکا ورځ سره پرنټ شو. ما ته ویلې ما ته ویلې جيري وي جيري پیج نه ما جيري څوک ته ونه غا ټیک ټاک کې راځي وي د طلاق مال وي د پول پک کوي ما کمالي خلک کې علي پوښورې کړه د سې سې پوتو نه راته. نه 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 جيري دا کار نه کوي یقینو کا، زه ډیر خلک پیجن خو جيري دا کار نه کوي. دا کار خلیل کوي. ډاکټر ولې پارته په ورچا به ولې وکیل صاحب ته ورځو کوم وکیل دې ته زلاړ شمال ته ورته گیفت هم کوم دا وګوره څنګه خبرې کوي زما لیول تو غره دی لیول تو غره سپګندی کنه دی. وکیل صاحب دا غچا ریکړای په بک کړه ویګه دا اکاونټ پر کړه دی وچ پنا کې داله ون نه دی کړی. صحیح تو کیټ را سره نشته دوستانو کیټ پور کې دی دا کا ته ویل لیول نه شو جګو وای چې دا د جخ کړای دا کیټ مینه دشته دلته کیټ را سره کم دی سی ای ٹی کیټ کم دی ایشو کور کې دا. افریقا کې بیا بل غان کې کې دی وکیل صاحب دا چې کله کنا ور داخله کې نره باز دنه کې ټوب کې سر ته ودي کې نره به ځون سره دین مزاد زیاړ کې افریقا کې دا غان کې کې دی. افغانستان اوکے اوکے اے کلیل قسم دی نه په سر پوي شم نه په کونا چې راسته دی وې ختم دې وکړ او ځل له ګلم لا وګولو. اغه وکیل صاحب ته کوم څه شو کیه ولا زبره تا پاتې راشي مزه کوسونه وحید لو یو جان ثانک یو څه نه غمه مزه کوسونه غمه بیگ لو برو ثانک یو سو مچ وحید لو یو جان زه کوسونه غمه مزه کو نه باز نه مزه کوس باز ما قليله بیگ لو یارا ډیره مهرباني لو یو اپانه شي دغه ګيري غپم د سره ولګو وحید دره نی ویلکم برو مونږه برو کلم نه خفه کیو کوم ځای چې افغان شروع کیږي هلته نه مونږه شروع کیږو نشته مشکل برو ما که بس قربان د شم برو ما خو بس یاره اے ظاهر دا مونږه یار داسې علاج خو دی دا کلیل په خوټو باندې کلیل په خوټو باندې خارخ راغله دا بس څنګه لر کیږي. وحید لو یو جان ثانک یو برو ډیر مهرباني ظاهر خوشاله اوسې سی یو برو.